بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس زمونږ د کراپ حوالې سره دی چې مونږ به څنګه ویډیو کراپ کوو او څنګه به مونږ په دې کې یو سینماټیک لوک کریټ کوو. که تاسو خیال کړی اکثر په دې موویز کې ډراماز کې د دې دلته هم یو تور بارډر وي، بلیک بارډر، او دلته هم وي. نو دا د دې دپاره چې دې کې یو سینماټیک لوک کریټ شي. او بل دا چې کله تاسو کراپینګ کوئ نو د ویډیو کوالټي نه خرابېږي. اکثر چې زومینګ موږ کوو مثال په طور باندې، نو هغې کې بیا چې کله موږ ویډیو زوم کوو، لکه ګوره دلته ګوره زه د ویډیو مثال په توګه دې نه زوم کوم، نو که تاسو خیال کړی دلته د ویډیو دا کومه کوالټي چې کوم دی دا خرابه شوه. کوالټي د دې هغه شانته کې بیا یعنی پاتې نشي. خو په کرافینګ کې بیا ویډیو نه خرابېږي. نو د کرافینګ طریقه څه ده؟ دلته مونږ کلیپ راوړی دی، ټیک ده، دا زموږ سره یو کلیپ دی، دا صحیح ده، دا زموږ سره یو کلیپ دی. خو دا زه رینډر کومه چې د دې چې کوم دا موشن دی د رینډر دا فایده ده که نه، که چېرته دا ویډیو انخلي رانخلي، اکثر که موږ پې څه شی واچوو که نه نو دا ونخلي، بیا صحیح مومنټ نه کوي، صحیح هغه سموتلی روانه نه وي. نو که تاسو دا چېرته رینډر کوئ نو دې سره به چې کوم دی ویډیو ستاسو مکمل سموتلی روانه شي، ډېره زبردسته به وي. بیا به چې کوم دی هغه اوس ګوره دلته که خیال مو کړی دا لاین چې کوم دی دا زیړ دی، ټیک ده، او اکثر دا لاین سورم شي چې کله تاسو هیوی ایډیټینګ په دې باندې یا افیکټ یا سمثینګ ډفرنٹ تاسو اپلای کړئ په دې، نو دا ریډ شي، نو بیا به تاسو رینډر وکئ نو دا بیا ډایرکټ ګرین کیږي. ګوره اوس تاسو د ویډیو ته ګوره دا سموتلی به دا اوس روانه شي. ښه دې ویډیو کې ماته لږه څه مسله ښکاري، دا به لرې کړو، دا ویډیو به راوالو. صحیح ده، چین سیکونس دا سموتلی روانه ده، صحیح ده. دا به لږه رالنډه کړو ځکه چې زموږ مقصد چې کوم دی هغه کرافینګ دی. ښه نو لاړ به شو موږ دا به کلیک کړو، دا چې کله موږ سلیکټ کړو نو دلته به چې کوم دی تاسو افیکټ ته راشئ. افیکټ دلته وي چې تاسو دلته کلیک کړئ، دې ځای نه هم راځي افیکټ، په ویډیو لګیږي په دې ځای باندې، او د دې ځای نه هم لګیږي چې تاسو واپس دلته راشئ که نه. خو د دې ځای ډېر دا وي چې بس دونه قیسې پیسې پکې نه وي که نه، لکه نه خرابېږي دغه، صحیح ده. ښه نو تاسو به راشئ دلته به تاسو سرچ کوئ که نه، تاسو به دلته سرچ کوئ، را به شئ تاسو ویډیو افیکټ ته، ویډیو افیکټ کې به تاسو سرچ کوئ کراپ، CROP، کراپ. نو چې کراپ تاسو دا کوئ دلته دا دی راغلی، صحیح، دا به بیا داسې سلیکټ کوئ او په دې ویډیو به یې اپلای کوئ. چې کله تاسو دلته اپلای کړو لاندې به افیکټ نه وروسته راشي، دلته به تاسو ته ښکاره شي څه، دلته به ښکاره شي تاسو سره کراپ، ټیک ده. نو تاسو چې کله د لیفټ یعنی د دې طرف نه کراپ کوئ نو داسې هم کېږي چې تاسو پې دا داسې کوئ او لیفټ ته یې بوځئ، ټیک ده، او داسې هم کېږي. نو دا زموږ سره چې کوم دی داسې هم کېږي چې مثال په توګه تاسو داسې د لیفټ نه دې طرف ته بوځئ که نه، او بله طریقه دا ده چې تاسو بسې کلیک کوئ دې له بیا انسا ورکوئ. نو دا زه کراف کوم مثال په توګه 5، دا زموږ سره دونه راغلی، صحیح ده، تاسو ته به اوس ښه ښکاره شي. دا کراپ زموږ سره راغلی. د ټاپ دی موږ سره، نو ټاپ نه مثال په توګه دې له زه هم 5 ورکوم، انټر به ووهه، 5 کم دی، دې له به زه مثال په توګه 9 ورکړم.
نو ټیک دی صحیح ده بیا زموږ سره رایټ دی نو دلته به تاسو ګورئ چې لیفټ ته 5 دی نو هغه رنګې برابر به تاسو بیا رایټ ته هم ورکړئ نو رایټ ته به هم زه 5 ورکړم دلته راغلی بیا که تاسو به دلته وګورئ چې ټاپ باندې نو دی نو دلته هم تاسو بیا نو ورکړئ انټر وکړئ نو دا زموږ سره کرافینګ دی خو که تاسو کتلی که نه د دې سیټ او د دې سیټ دا کرافینګ نه دی دا ما تاسو ته صرف طریقه ښودله دا نوي په ویډیو کې صحیح ده که بیا هم تاسو یو شیز بل کراف کوئ مثال په توګه تاسو غواړئ چې یاره یو unwanted چیز دی نو هغه بیا تاسو کراپ کولی شئ مثال زه دا هم چې یاره دا سوري زه هم چې یاره دا ایریا نه ده دا زه کراف کړم نو ټیک ده که نه ما د دې ځای پورې دا کړله صحیح ده اوس هم چې دا طرف هم کراف کړم نو رایټ صحیح ده نو دا د دې طرف نه کېږي خو دا جسټ موږ غواړو چې دا ختم کړو او دم ختم کړو موږ سره صرف دا او دا وي نو دا زموږ سره ټاپ 0 دی دا بېرته واپس کوم نو خیال لري دا اوس زموږ سره یو سینیمیټک لوک کریټ شو د کراپینګ په ترو ګوره صحیح ده دلته هم کراف دی دلته هم کراف دی خپل د طبع مطابق تاسو بیا کرافینګ دی له ورکولی شئ صحیح ده نو همدې سره وکړئ اجازه خپل ورور ته ملاقات وکړو تاسو سره په بل یو نوي اپیسوډ کې الله حافظ